السلام علیکم. زمونږ نننی لیکچر دی لیکچر نمبر 121. د دې لیکچر نه مخکې مونږه فارمیشن آف هیلیم مالیکول، هایدروجن مالیکول، MOT ډایګرام، MOT assumptions وغیرہ دا ټول ویلې دي. میګنیټک پراپرټیز، بانډ آرډر به مونږه څنګه کیلکولیټ کوو تھرو اکویشن یا تھرو فارمولا، او د ریزونیټینګ سټرکچر د لپاره به څنګه ډرا کوو، نو دا ټول مونږه ایکسپلین کړي. په ننني لیکچر کې به مونږه صرف دا زده کوو چې داسې یو شارټکټ طریقه شته یا سمپل طریقه چې په هغې باندې مونږه د یو مالیکول بانډ آرډر چې دی هغه ډایرکټ فایند کړو. یعنې مطلب دا چې د MOT ډایګرام د هغې دپاره ډرا کوو او بیا په هغې کې مالیکولر اربیټالز کې هغه الکترونز چې دي هغه ارینج کوو او بیا هغه اکویشن چې دی هغه استعمالوو. نو دا ډېر لینتي پروسس دی. د دې لینتي پروسس ایوایډ کولو دپاره چې دا مونږ نه یوز کوو او داسې یو طریقه مونږه اپناو کو، داسې یو طریقه سمپل ټریک یا شارټ طریقه چې په هغې باندې مونږه ډایرکټ بانډ آرډر فایند کو. نو په ننني لیکچر کې به مونږه داسې یو سمپل طریقه زده کوو چې په هغه طریقه باندې به مونږه بانډ آرډر چې دی د مالیکولز، مختلف قسمه مالیکولز ډایرکټلی فایند کولی شو. دې شارټ ټریک کې دا خبره یاد ساتئ، دا پوینټ یاد ساتئ چې نمبر آف ټوټل الکترونز ان اټامیک اربیټالز به مونږه کنسیډر کوو. ځکه د بانډینګ مالیکولر اربیټالز او انټي بانډینګ مالیکولر اربیټالز هغه خو بیا لینتي پروسس دی. نو هغه لینتي پروسس مونږ ویو چې یار دا مونږ نه اپلای کولی یا د MOT ډایګرام نه بغیر مونږ بانډ آرډر فایند کړي. نو د دې دپاره به دا یاد ساتئ چې په مالیکول کې، په دغه مالیکول کې چې څومره ایټمز دي او بیا هغه ایټمز کې چې څومره اټامیک اربیټالز دي او بیا په هغه اټامیک اربیټالز کې چې څومره نمبر آف الکترونز دي، دغه به مونږه کیلکولیټ کوو. د دې نه به بیا مونږه بانډ آرډر چې دی هغه ډایرکټ معلوموو. نو دا چې کوم میتھډ دی، په دې میتھډ کې به تاسو NC چې دی هغه سټارټ کوئ د 10 نه واخله تر 18 پورې. ځکه چې بعضې مالیکولز مونږ له راکړي چې کوم مالیکولز مطلب MCQs کې راځي، نو هغه صرف معمولی هغه میتھډ ګوري چې یار دا ماشوم په دې کانسپټ باندې پوهیږي یا نه پوهیږي، بانډ آرډر کیلکولیټ کولی شي یا نشي کیلکولیټ کولی، نو هغه سمپل مالیکولز راکوي. اوس په دغه مالیکولز کې چې کله تاسو دا طریقه اپلای کوئ، نو دا کې به NC شروع کوي د 10 نه او 18 پورې به لاړ شي. اوس چې په منځ کې کم 14 راځي، 14 دا منځ والا انسه ده، یعنی مطلب دا زمونږه میډین دی، دا منځنی انسه ده 14. د 14 نه دې خوا هم څلور انسي دی او دې خوا ته هم څلور انسي. او دا 14 چې دی د دې 14 ته به تاسو ډایرکټ ساين کوي چې دا 3 بانډ آرډر شو کوي. یعنی مطلب دا دلته د 14 د 10 11 12 13 14 15 16 17 18 نه مطلب دا دی نمبر اف الکترونز ان اټامیک اربیټالز. ټیک شو. اوس د دې 14 نه به تاسو سټارټ واخلئ او د 14 نه مطلب به وي چې څومره نمبر اف الکترونز که چېرته 14 وي نو بانډ آرډر به ډایرکټ صحیح 3 وي په اټامیک اربیټالز کې. که په اټامیک اربیټالز کې چېرته نمبر اف ټوټل الکترونز 14 وي د دواړو ایټمز، نو بانډ آرډر به بیا 3 راځي. اوس د دې نه لاندې هم یو شاني بانډ آرډر دی او د دې لپاسه هم یو شاني بانډ آرډر دی. د دې 3 نه لپاسه راړي دا به شروع کوي تاسو په پورته باندې 2.5 13 دپاره، 12 دپاره 2، بیا 11 دپاره 1.5 او بیا 10 دپاره 1. همدغه شانې د 3 نه لاندې چې راځئ 15 دپاره 2.5، د 16 دپاره 2 او د 17 دپاره 1.5 او د 18 دپاره 1. اوس په دې میتھډ کې دا خو شو زموږ سره نمبر آف الکترونز ان اټامیک اربیټالز او دا شو زموږ سره بانډ آرډر. اوس هر څومره نمبر آف الکترونز شي لکه 10 نه واخله 18 پورې عموما داسې مالیکولز راکوي چې په هغې کې دومره الکترونز وي. ټیک شو. په هغه مالیکول کې دومره الکترونز وي، نو هغه الکترون بیا مونږه ارینج کو په داسې ترتیب باندې او د دې نه مونږ ته بانډ آرډر چې دی هغه ډایرکټ معلومیږي، مونږ یې فایند آوټ کولی شو. یعنې مطلب دا شارټ ټریکس چې دي، دا سمپل طریقې چې دي، دا اکثر مونږه MCQs دپاره استعمالوو. ځکه MCQs کې ټایمینګ چې دی هغه ډېر زیات کم وي، نو چې ټایم کم وي مونږ د بیا داسې شارټ کټ طریقې یا سمپل ټریکس چې کوم دي هغه استعمالوو، هغه یوز کوو او هغې باندې خپل MCQs چې دي هغه حل کوو، ټایم چې دی هغه بچت کوو. نو د دې لپاره دا چې کوم دي دا شو نمبر آف الکترونز ان اټامیک اربیټالز او دا ډایرکټ شو کوي څه شی بانډ آرډر. اوس په دې باندې زه یو 2 ایگزامپل کوم. یو ایگزامپل اخلم د O2 اکسیجن مالیکول
اکسیجن مالیکول کې په یو اکسیجن کې دا چونکې دوه ایټمز دي نو په یو اکسیجن کې 8 الکترونز دي او په بل اکسیجن کې هم 8 الکترونز دي ټوټل الکترونز په دواړو اکسیجن کې شو 16 الکترونز شو په دواړو کې اوس چې 16 الکترونز شو په دواړو کې نو دا اټومیک اربیټالز دي په اټومیک اربیټالز کې ټوټل 16 الکترونز دي نو تاسو براشي دی رولر ته براشي یعنی مطلب دی دا چې کوم تاسو ارینجمنت کړی دی دی ارینجمنت ته راشي په دې کې 16 الکترونز وګورئ 16 الکترونز ته ډایرکټ لیکل له بانډ آرډر 2 او د اکسیجن مالیکول لپاره بانډ آرډر هم سره 2 دی نو لہذا د اکسیجن O2 مالیکول ته چې کله د په نیوټرل حالت کې زیرو اکسیډیشن سټیټ کې نو بیا د لپاره بانډ آرډر سره 2 بل اگزامپل زاخلما د نایټروجن مالیکول N2 په N2 کې 2 ایټمز دي فرست نایټروجن او سیکنډ نایټروجن دواړو کې دلته هم 7 الکترونز دي او دلته هم سړي 7 الکترونز دي ټوټل څومره الکترونز شو 14 الکترونز شو اوس دلته وګورئ چې 14 الکترونو لپاره بانډ آرډر سره راځي 3 راځي نو کدا تاسو په د دې لپاره 14 الکترونو لپاره یعنی مطلب د N2 مالیکول لپاره بانډ آرډر شو 3 اوس کدا تاسو په موټی ډایګرام باندې ډرا کوي بیا هم د دې بانډ آرډر سره 3 دی نو ډایرکټ د دې نه دا معلومه شوه چې د N2 مالیکول لپاره بانډ آرډر 3 دی دلته موږ اټومیک الکترونز چې دی هغه اډ کړل د اټومیک الکترونز نه راغلل 14 الکترونز اوس دا 14 الکترونز دلته ډایرکټ ویلیو اساین کړی د دیتا چې دا 3 بانډ آرډر شو کوي نو لہذا د N2 مالیکول لپاره چې کم 14 الکترونز دی پرېږي دواړو کې N2 کې نیوټرل حالت کې چې کله د دې اکسیډیشن سټیټ چې دی هغه د 0 برابر وي ځکه په نیوټرل حالت کې چې دا حالت وي دا فری فارم دی نو په فری فارم کې د هر یو مالیکول لپاره اکسیډیشن سټیټ چې دی هغه د 0 برابر وي اوور آل چارج چې دی هغه د 0 برابر وي نو په دې کیس کې د سره 14 الکترونز دی او د بانډ آرډر راځي 3 په لاست ټایم باندې MDCAT کې په کیمستري کې او خصوصا بیا د بانډ آرډر نه MCQ راغسته و چې N2+1 بانډ آرډر چې دی هغه سره نو په هغه ټیم کې چې کله تاسو یې موټی ډایګرام ډرا کوئ او بیا مالیکولر اربیټالز ډرا کوئ او بیا په هغه کې الکترونز ارینج کوئ دا غي نه رستو بانډ آرډر چې دی هغه فایند کوئ نو ډیر لینتي پروسس دی دا تاسو ډیر زیات ټایم خرابوي نو د دې نه بچ کېدلو لپاره چې موږ ټایم چې دی هغه زموږ سره بچت شي او زموږ MCQ چې دی هغه صحیح طریقه باندې حل شي نو N2+1 چې دی N2+1 کې کدا سو ګورئ N2+1 اوس په یو نایټروجن چې دی دا هغه سره 7 الکترونز دي د بل نایټروجن سره هم 7 الکترونز دي اوورال 14 الکترونز شول اوورال سو الکترونز شول 14 الکترونز شول اوس دا +1 دی +1 نه مطلب دا چې د N2 مالیکول یو الکترون چې دی هغه لاس کړی دی لہذا دلته ما سره پاتې شو -1 الکترون نو د دې نه چې -1 راشي دا به شي ټوټل الکترون به پاتې شي 13 الکترونز اوس د 13 الکترونز لپاره دلته بانډ آرډر وګورئ چې د 13 الکترونز لپاره بانډ آرډر سره راځي نو د 13 الکترونز لپاره بانډ آرډر راځي 2.5 نو دا یو سمپل طریقه دا شارټ ټریک دی شارټ میتھډ دی تاسو په دې باندې پریکټیس وکړئ مختلف قسمه مالیکولز چې دی هغه په دې باندې ټرای کړئ نو دا آرډر چې کوم دی دا کوم ارینجمنت چې کوم دی دا به هم تاسو ته یاد شي او چې څومره هم سمپل مالیکولز دي دا غي بانډ آرډر په اسانه باندې تاسو دینا فایند اوټ کولای شي او معلومولای شي او خپل MCQ چې دی هغه په ټایم باندې او په اسانه طریقه باندې تاسو حل کولای شي